ننګرهار کې د ختیځ سیمې ساختماني لوجستیکي او سوداګریزه شرکتونو مسولینو په یو خبري ناسته کې له اسلامي امارت څخه په تیر نظام کې د ترسره کړو پروژو د پاتې پیسو غوښتنه وکړه. دوی وایي دې چارې زیانمن کړي او د یو شمېر شرکتونو مسولینو بیا د پوروړو له کبله له یادې سیمې خپې سپکې کړي دي. دوی همداراز له اسلامي امارت وغوښتل چې په بېلابېلو وزارتونو د ترسره کړو پروژو له درکه پاتې پیسې دې ورکړي. په مشرقي کې تقریبا 23 میلیارد افغانۍ د شرکتونو والا بندې دي. د جمهوریت د واک تر 300 تر 300 ګورې موږ په دې باندې هغه موږ باندې کیږي. حتی ډېری شرکتونو والا دا به یو مناسبه کلمه هم نه وي چې ننګرهار یې پریښی او تښتېدلی دي. د همدې پوره وړو دلته د دې شرکتونو له لوري یو اومادي ز پریکړلی که هم له رسنیو سره شریک شو په کوم کې چې دوی خپل ټولې غوښتنې راخستې وي. د سکتوري وزارتونو له لوري د ساختماني شرکتونو د پیسو ورکړه، د امنیتي ادارو له لوري د ساختماني شرکتونو د رایزو نه اخیستنه، د دوی د ستونزو د حل تر نیټې د مالی وزارت یو لړ غوښتنې او له نړیوالې ټولنې څخه په افغانستان کې د نیمګړو پاتو پروژو د بشپړېدا او لسی خلکو ته د کاري زمینو د برابرولو په موخه د افغانستان شتمنۍ په بشپړه توګه ازادېدو غوښتنه د دې پریکړه لیک د بېلابېلو مادو برخې وي. د خپلو پورونو له امله د معاملهدارانو فرعي قراردادیانو د عریضو له امله په امنیتي حوزو ته جلبیږي او حتی عدلي او قضایي ارګانونو له لورې بندیان کیږي. له نړیوالې ټولنه خصوصا د امریکا د متحده ایالاتو څخه هیله کوو چې د کنګل شویو پیسو د ازادولو په برخه کې اړ اړخیزه همکاري وکړي تر څو د خصوصي سکتور د ماتېدو او پاشل کېدو مخنیوی وشي. مالی وزارت وایي د قراردادي شرکتونو د ستونزو د حل په موخه د سکتوري وزارتونو سره په ګډه یو کمیټه جوړه کړې او دغه کمیټې بیا په ګډه یو جامع طرح او میکانیزم جوړ کړی او د ریاست الوزرا دفتر ته یې د تایید په موخه استولی چې د تایید وروسته به یې عملي کړي. د قراردادي شرکتونو د طلباتو، تضمیناتو او تامیناتو د ورکړې لپاره د مالیه وزارت په مشرۍ یو کمیټه جوړه شوې چې اړوند ادارې او وزارتونه هم پکې شامل دي. دې کمیټې د قراردادي شرکتونو د طلباتو، تامیناتو او تضمیناتو د تثبیت او ورکړې لپاره یو جامع میکانیزم جوړ او د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت ته استولی چې هر کله نوموړی میکانیزم د اقتصادي معاونیت له لوري نهایي او تایید شي نو اړونده کمیټه به په عملي لحاظ د میکانیزم مطابق خپل کارونه شروع کړي. د یادونې وړ ده په ختیځ کې کابو 250 ساختماني، لوجستیکي او سوداګریز شرکتونه فعالیت کوي چې ټوله ختیځه سیمه کې د کابو 400 نیولو پروژو چارې د همدې ستونزو له کبله نیمګړې پاتې دي او د چارو د درېدو له امله سلګونه کسان بې روزګاره شوي دي.